در اصل پدېو باندې د جهلۍت خالصه په بنیاډ باندې چې کوم ریاستونه دا ګویا چې دا یو سوپرګراف دا پیراګراف دا یو سوپر هه مولانا پایمه بالکل دا زبردست تیشې و چلولې اکتا سنت ګوري کنه چې یو طرف ته اغي وي چې موږ اخلاقيات نه یوقایل مولانا مودودی ورته وي چې ست اخلاقيات دي پوسټ اخلاقيات مادي اخلاقيات اخلاقيات دې مادي اخلاقيات په دې موجوده زمانہ کې ځینې خلک یم په سیاست کې کار نه لرو دا په سیاست کې کار نه لرن په سیاست کې کار لرل دي هود لرل یو طریقه ده نه لرل دي دا زما په خبره نه پوهیږي به می یو طریقه ده په سیاست کې کار د لرلو یو طریقه پکې د کار نه لرلم دي لکه مثلا دوه کسانو جګړه یو کمزور دی او بل زوره ورده یو سړی راځي و یې زړه د خلاصو ما دا کمزور دی زوره ور نه خلاصو ابل و یاره دغه بګی کار نه لرم نو لرم مطلب څه شو پر دې چې دا سور وردا کمزورې وډه وای دا, دا بګی کار لرل دي تاسو به ور رسیدي نو مولانا ورته دا خبره کوي مولانا دا خبره کوي چې ته چې وای چې د اخلاقي اخلاق نه دا اخلاقیاتو نه هم قائل هغه وای چې دا به د اخلاقي مې او اخلاق خودی دې معنی نه دا اخلاقیاتو نه قائل نو دا به د اخلاقي چې کومه دا د مادیاتونه بره یو شی دا به د اخلاقي د پرمادیاتو کې څو اصول دي یعنی په الفاظ دیگر مولانا په اشاره کې بل خبرم کوي چې کوم خلق وایي چې دا مادی دنیا چې کومه ده د دې کې ته ما ته په مادیاتو کې د خدای د توحید دلیل نشي ثابتولې خلق به وایي نو مولانا وته وایي چې ته د دې مادیاتو د دنیا نه د خدای پاک د عدم وجود هم ثبوت نشي را پیدا کولای د الله تعالی چې تاسو څنګه ما ته وایي چې ته ما ته په مادی دنیا کې د خدای پاک د څه ثبوت نشي را پیدا کولای چې دغه د مو دوه 4 سنتیمټه ثابت شي نو تخه هم د مادي دنیا په بیس مانېمت د خدای ادم وجود نشي ثابتولای او خبره برازي اشارات او نتائج او نو ستاد د فکر نتائج سدي ستاد د فکر نتائج د لایوسود لفظونه وای د مولانا د الفاظ عام توردا شنه دي مولانا وشوي وای چې پر ايش طرز کی سوسایټی می سطح پر لوګو بدی ته ګوري چې یو نظام او یو سیستم څنګه دی یو نظام او سیستم ټیک دی او ګلط دی نو که د نظام او د سیستم په ټیک اصول او روان دي نه پایې کېږي هغه خلکو ته ترقي مي لاويږي چې هغه ديان دار امانت دار با اخلاقا با کردار با عمله قربانيوال دي او په کوم سیستم کې چې په ست ه باندې او چ په ته ار خلک رسی چې کم دروغجن نو غددار او خبيس النفس او بدتینته او بد عمل او بد کار اره معنا لاره چې هغه شومله دنه چې ماسته او ماسته غندري دا کوم څه که خاراو ويسته کني چې شومله او ماسته غندن وي نو دا غنه به کوم خراب نه راوته لې دا کوم څه ته په سر د پاسه په سر راوځي نو دا کوم څه د اندازې ته غور شه دا کوم شي کوم دی چې داس خاشه وي نو اره معنا در چې اصل که ماستو ښه وځک وستمت ماته وجه نن نه ما ستیک دی خدا اسه دا شداسی بای چانس پکې دا سړی سراغه نو تو وجه نن نه دا څه خبر نه دلتبات وسته وګورم په دې پښهتانې نظام کې پاک سړی ته ترقی نه ملایويږي نو عمدہ معنا دا چې په پاک نظام کې شیطان سړی ته ترقی نه ملایويږي دا پاک نظام مو لزرو دي چناکار خلک قیادت او مشري ته بره را نه شي که سیستم ټیکی نورې معنا د دې برا به صحیح خلک راځي او جو سیستم چې برا خلک صحیح را نه لرو نو دې معنا دا جوړ سیستم خراب دي ټول سیستم کې مصیبت ده او بیا وګورئ دا کم خلک براځي سب سے زیاده مکار ځکه چې هالت ټول سیستم پر دې روان دي په درو غونان دي بد دیانت جوړټه دغاباز څنګه دل خبيس النفس پداسې سیستم کې توسوې جذب خسرلې شمه اور ځدی خصه لای شم نو ما ما مقصد وره کوم نو به د سیستم کې ستغسوري ته موږ څه ده پاره صرف ډیره پاره ده چې دې بدکارو دې خبيس النفط ته ستانه څه تکلیف نه وي مولانا وای چې خلک دې کلی دې کم خلق وای چې اسلام د نظام سره او د سیستم سره سوکار نشتا او انفرادي اصلاح واڑی نو مولانا وای چې خلک پیغمبران خو دې دې پر راولېګلو د تعلیمات او کتابونو دې دې پر راولېګل چې دې بدديانته او بدکارو خلکو ته دمکړی مګی ملاوي یدی ته ست تکلیف نه چې به جې ته اخر د زبرګان اسلام درس برګان تیاری او د خلکو ته چرته ست تکلیف نه ده شیطانان خلکو کارونهخه په ها په ډاډه سره کوي او په کولا ومټي کوي نعوذ بالله خدای پاک هغه ته موقع ورکړي چې تاسو ته ست تکلیف چرته ملایونی شې دما بندگان او دما بندگان بچي د تاسو په کار کې بس کار نه لري بیا د دینه بعده څوري چې مولانا د دې میکاوی مثال ورک میکاوی یو فلاسفر ده هغه یو کتاب لیکلی ده بیس اوه غالبا ماو به انګلیش کې مشته او په دې کې اردو کې مشته اردو کې غالبا دای تر دمشته انګلیش کې اصل کتاب ده د هغه نوم دی دی پرنس چې بادشاہ سوی بادشاہ سوی نو هغه کې معنی دا ده چې د دنیا جهان دروغ دوکا بلم دو کا بلتم دو کا رشتیا س شین نه ده په حقیقت کې درو په حقیقت کې س شین نه ده او چې مطلب ستا په رشتیاو کېونو رشتیا خشه ده چې مطلب د په دروغو کېونو دروغ س ششه ده خشه ده نو مطلب په دایره د چې د میکاولی چې د شیشه لیکلي دینو د مولانا وایي چې دا د میکاولی انفرادي س سوچ نه ده دا داسې ده په حقیقت کې د ټول سیستم هغه خلاصه ده چې د میکاولی پیښ کړيده میکیو لی دا شپیس کورلی ته پرنس سوتوی با چاسو تووی مطلب کولینان هو عمران سوتوی او یا څنګه پکارد او دا غین خلک زاکله کتاب ته پدنیشتا درخه خلک دا کتاب ګوري او بیا په خلکو باندې ام دغه شزونه ازمی چې کوم میکیو لی ورته لارې خو دی خبره تاسو پوښته ماره موجوده کتاب به نه کتل میکیو لی کتاب به کتل م مولانا بیا د هغه وجې بیانوي ګوره چې هاکوې مادي رکاوټه نه ودی واه کوم چیز نه ظلم سي نه تما ته دا, دا وایي چې د جاهلیت خالصه په بنیاد باندې کوم سيستم جوړ شي هغه سيستم په ظلم نه د بندولو د پارسه لاري ظلم خوغي عین عدالت ګوني هغه وی چې ظلم او عدالت په حقایق نه دي هغه وی چې زما پکې فایده نه ده عدالت او زما پکې نقصان دي یا زما د قوم پکې فایده ده نو داادل او زم ما دا قوم پکې نقصان دي نو دا لکه فرض کچینه قوم او روسي قوم او امریکاني قوم او فرانسیسی قوم د یورپ نور قومونه نو دلته د هر ځکه د قومیت تصور دا دی چې تعلیم د ساده لپاره تاسو به تصور تداری دي لګنه تاسو نه تاسو کې وایو ښار سړی به تدا خبره کوي جواب به درکې ته ته چې لکه تعلیم د ساده لپاره دي نو قوم خلک سره به دا وایي چې نه پويږي بالکل او وایي چې تعلیم د لپاره دي چې خنه وکړي دیو کې د منځ پاکستان عام خلک او اغه تعلیم وکړي چې کوم کې خانو ګرمي لاویږي دا خو خیر ده نه پوي خو دا مو ټول خلک هم داشي خو شي و خيار سره هغه به تاسو وایي تعلیم به ته وایي چې اغه نه یانه یو کار عامد او یو خويار او یو زم مدار شهري دغه نه جوړ شي اوبديرز برګانته دا شوی نه چې ديرز برګان او دير خپوي پوي خلک او دير, دير مؤمنان او صالحين خلک هم ویژه تعلیم مقصد داري چې یو خزې مدار او یو باور شهرری دی جوشي او شهری ستوی شهری تن پېجني شهری تدیتوي چې دا خراباشنده بل ووي نه شهری دی ته وجد وطن باشنده شهری دا شهريت کم لکنه شهريت د دې شهريت خپل معنا د موجوده زمانه کې دا چې کله د قومونو په بنیاد باندې ریاستونه جوړ شو کنه د قومونو په بنیاد باندې نوبيا د قومو د قومونو په بنیاد باندې شهريت راغله دا د پاسپورت مطلب څه دی د پاسپورت مطلبدار یا چې زه پاکستانی شهري وي هندوستاني شهري دابل امریکاني شهري دی دابل برتانی شهري دی نو مطلب یې دا دی چې ما تعلیم به ماته دا وای چې ته خپله پاکستانی شهري جوښه اوس خپله پاکستانی شهري دی دا وای چې د پاکستان په کوم خبره کې خیر دی ته هغه کار وکړه کله انډیا په کور رانیږي او کله بنگلاديش او د افغانستان په کور رانیږي نور باندې شي بکنه خو د پاکستان کو جوړ کا هم په دې بنیاد باندې امریکان یې لګی دی امریکا جوړی پدې بنیاډ باندې برتانیې لګیا د برتانیې جوړې پدې بنیاډ باندې چین لګیا دی چین جوړې چې خدای دې کې چټوله دنیا دې बर्बाद شي خو چین ډیر خوشي بده ته وای چې اني شهري او چین د چین د شهري تعلیم تعال اعلی تعلیم یفتا چیني شهري دې ته وای اعلی تعلیم یفتا امریکایي شهري دې ته وای چې هغه د امریکایي را جوړو لغه موکي د دنیا د ټولو نشی روان نشین روانه دي شي کنه اټم به موږ په جاپان هم ورواچو په پا افغانستان هم ورواچو په پا پاکستان هم ورواچو ورواچو کنه د امریکا نه شهري او د شهري معنا دا دا چې ته د دې وطن د خیر خیالو شاته نو چې دا دنیا نو آیا د جاهلیت خالصه انسانيت له سفيد ورقه کې انسانيت تقسیمه او بربادي چې یو ته په دماغو کې دا ورشي چې ستا خیر د په شر کې نه او قبل ته دا ورواچی چې ستا خیر د په شر کې نه ته زحین شاته خيار شاته مطالعه وکړه ډیګریانه والا کوشش وکړه محمد لنامات درکو محمد الله نو کرے درکو محمد ته شهوليات درکو خو ته دا وګه چې باقي دنیا बर्बादه کا خدای خپل وطن جوړ کړه او دا تصور دا او وطن نړی 220 250 250 کړه په 250 بهم کې نه دې معنا شوه دې معنا د انسانيت تبایف دا خبره مولا نه کوي تاسو به خبر اورئ شته لکه وګوره وکړه او بیا پدې کې د يهوديان هغه خبرته اشاره کړه مولانا وي انکي کتاب اعين مې زور کا نام حق او بيزورې کا نام باطل ہوتاه د يهوديان فلسفم دا د کارل مارکس فلسفم دا کارل مارکس فلسفلا چې د دوه قوتونو جنگيګي هميشه د پاره وي دوه قوتونو جنگيګي خبره باندې پونښوي نو په چې جنگيګي نو هغه ته هغه و استلا ور کړی دا تنازل للبقاء چ جنگ کوي د دې د فارچ کم یو بسروایول کوي د دې پهمنس کې چې کم کمپلیکس سره غل لري نو د دې معنی دا چې د دې دغه سره جنگ کوي او د بل سره جنگ کوي دا دې معنی چې په دې کې چې کم یو د دا... هر یو بدخلې بقا لپاره جنگ کوي بیا به بقا چاته ملاويږي راغي د لپاره وې چې اصلح للبقاء سروایول اف د فټيست چ تول اند زیاد فټيستي نو هغه بسروایول کې اب با باقی پاتې کیږي نو دې معنا دا چې ټول دنیا د د پټ کارل مارش په تصور کې د ټول دنیا چې کومه ده د دې د دې د بقا پړی جنگ کې ده تاسو خبره پویګي او دا قوتونه به جنگيږي او یو به غالیب کیږي بیا به دا غیره پس نو دا دې مطلب دار شه دا کم قوت چې غالیب راغی دا حق نه او خو په هغه وخت کې دا بل نه خو نو ځکه دا باقی راغی اوس په یو اوس په یو وخت پداسې تیر چې یو دې په مقابل کې په یو بل قوت راشي نو دا هغه دا به کنه دنه په قوت راشي نو هغه د باو کینودا شله بټو نمایو کمیونسټری ماوت ادارتو وجده کمنزم پر ټوله دنیا غالیب شو د کارل ماکسټا نو بیا بردی په مقابله کې بیا یو بل قوت راځي او هغه بیا نو بیا هغه ماتي نوي دکچې کاغه دا ویلې چې نداسي بنیکیږي نو کارل ماکس خودشي نويلې چې یو خبره شي راځي د تنازول البقا د جنگ بختم شي او که وې جنود جنگ به ختمي کېنه او دې معنا دا شو دي ته په ما باندې د اعتراض کې چې یو دور کې اسلام په ټولو دنیا زکه غالب شو چې د هغه موجوده زمانو د هغه زمانه کې چې کوم زمانه کې اسلام غالب شوه په هغه وخت کې اسلام د ټولو نه اصله ختمه ته اسلام عثماني یو لیکو زکه چې بری زمانه کې مغربي تهذیب ډیر اصله دی یا سوشالیزم ډیر اصله دی نو دا زکه غالب دي نو ته د اسلام د دوپاره جون دی کول خبره ما کوي نو ما زه دا خو پریده قدرت هو اجره کمنو زموږ په دنیا غالب شونې به بردي په مقابل کې بل یو نظام راځي کې ناراضي شه د سر جنگو کې او هغه ر دین ډیر خونو هغه با بیا بقاقي ها هغه صالح له بقاو او اصلح للبقاء اگر هغه پیدا شو نبیب د بی... دا دله کده دی فلسفه ده تاسو خبره پوهیږئ مولانا پدی باندې خو پدی کوي بیا یو بل فلسفه دین را پیدا کیږي کی؟ چا کم چې کم اصلح للبقاء هغه د جنگ په نتیجه کې د زور په نتیجه کې ځای واغشته نو دیمه انا دال دا چې ماټ right. از رائټ هغه وایي کنا چې طاقت چې ده د حق نمده چا سره چې قوت ده نودې معنا دې د حق دی کدا بل حق وي نودې معنا دا چې بیا به هغه غالب وي نو مطلب دا دی چې حق او ناحق د څه مستقیل اقدار ندي دا دا جدید چکم ما باندې جدیدیت یو ماډرنزم دی جدیدیت ته یو پوسټ ماډرنزم دی نو د پوسټ ماډرنزم د ما باندې جدیدیت تصور دا دی چې حق او ناحق باطل او حق صحی او غلط جائز او ناجائز د څه مستقل اقدار نه دي نه مستقل اقدار نه ده د وخت سره بدلیږي را بدلی یو څه په یو, یو زمانہ کې حق ده په بل زمانه کې باندې حق یو څه په یو زمانہ کې اصلح ده په بل زمانه کې باندې اصلح یو څه په یو زمانہ کې درسته ده په بل تو یو څه په یو علاقه کې درسته ده په بل علاقه کې به هغه نه درسته دي د ردیف فلسفه د دې معنا د درج دا. د ټول شجون د بنیادونه وګړه بوه د بنیادونه وګړه بوه چې داسې شاکونه ده هغه څه چې را پیدا کوي چې په هیڅ شي باندې لکه څه چې سبا له څه هم راځین تو ویلې شي دا ټیک دی او څه هم راځین تو ویلې شي دا غلط دی بهر هله هغه په نظام ځان له سبا سونه شتري کوي تاسو اورئ نو هغه د سرو پنځه غنټه بحث ما پای باندې کړه دا شیخ هم ښا واوري یو مدرسه ډیسکورس ولا یو د معابد جدیدیت ولا د څهونه واوري لکه چې دی باندې شمه په کوم خلکو باندې بیا ردونه کړی دی نو خلکو دمر هدف پورې تدې دی سی بی ای دلیل ور سره نشته د امبی ای د کانسلو د هدف پورې ما په شرایط غدې زکه چې ای ته د پټورې دا شیخو پټ پټ چلیدو د اف درخکاره او یا خاص کر علماء تر دې خبره میدان کې راغې نو دا غوي په دې منډه شخصی خپاشي وي دا شېشن داسره ښکاره شه نو په دې باندې ځان پوي کیږي د چې کوم مملکت کې بهر اسکا اظهار قوم پرستی امپیریالیزم ملګيري او قوم کوشي کی صورت نه ہوتاه په دې سجن بیا ځان پوي کیږي اون پراسته د موجوده زمانه کې دا څومره ملکونه جوړ دی د ټول قوم پرسته په بنیاټ باندې جوړ دی اون پراسته په بنیاټ باندې جوړ دی د عدالت چې موږ او تاسو ته تا وای چا لکه تاسو د سیمه وای یعنی بظاهر سوې پاکستان کې کوم خلک مونته سوې د سیمه وای جز پښتونیم د سیمه ما اول د دې نه و جز سندایم اول د دې نه و جز بلوچستان مننه مونږه پاکستانی قوم یو تاسو ورغه نو بازار هرغه وړه بر ټیک راځي چاله کا خوشندیو بلوچستان سوهه وبشتیک ته یو ملک یو کا نه نو داسې موایجه ز پښتونیم داسې موایجه ز پنجابیم داسې موایجه ز شندیم داسې ورزم مسلمانې تاسو ورنه و چې ته وې ز پاکستاني قوم نه دې مانادار چې افغان قوم د نبي جدا لري بس ته پاکستاني قوم او د افغان قوم له دار پاسپورت جدا لري لغه د پاسپورت رنگ جدا لري همره باندې پوښوي داغه د کل جدادی داغه ستا جدادی نو ستا په هچان چکم ده اغه مدای مونټدا او خود دا قوم پرستی ده د پښتو قوم پرستی پر ځمانیت پاکستاني قوم پرستی دا نه وای مجه پاکستانیت ټیک نه ده حضرت دا وایم چې پاکستانیت چکم ده د امه مسلمه لا زین نشینی وله ترکی قوم پرستی چکم ده د اسلام د اسلام او د امه مسلمه زین نشینی وله ستا د دماغونو د مشرف چې می چې پهله پاکستان او د مطلب څه و ا دې مطلب هم دراو چې ته امه مسلمانه د چې موږ ته داخله کوجه د فلسطین په لیکارونکې تاسو ولې کار لرئ مو د فلسطین په لیکارونکې تاسو ولې کار لرئ یار موږ ټول <سؤال> د دنیا زموږ ورې معنی دا چې پاکستان یې مکن یار پاکستان د فلسطین سره خوندې لګې ده له اسرائیل سره ټول تماتې له وچه وچه کېږي ته ماته اسرائیل او فلسطین یارې خپل ځان غم کوا زہ شي کولارې زمونږ هم د امېشه د پاره هم دغه خبره کوي یو خپل وطن غم کوي خپل ځان غم کوي ته په اسرائیل سکه او ته په پلان کې سکه او ته په پلان کې په بوس نیو سکه او ته برما سکه او ته دیبانه سکه ته خپل قوم اره معنا دارا چې ته امت مسلمانه نه ته پاکستان یې پاکستان یې نه ته پاکستان اره يهودي پاکستان کې دشي پاکستاني نیشنلټي والی نه نه تم نه شتاسه ومنس کې مشترک یو شې ته چې په پاکستان دی نو ماتملاجه امه مسلمه خبره ختم شو یو ځل طرف خداوی چاله کې دیوبندیه ته بریلیه ته پښتون او پنجابي دي منه هتا پوې کوم تم په تقریر کې را خبري وکې هتا دین نه خبر چا ته توې چې په پاکستان کې دنه چې کی مسیحي وسیږي چې کوم قادیانی وسیږي چې کوم پرويزي او منکری حدیث وسیږي چې کوم پارسي وسیږي چې کوم ہندو وسی کوسیږي نو دا هغه څه به مانسګم یو شی مشترک ده څه شه نه پاکستانیت ته ځکه خبرونه مې اورولي شي دا د دنیا ټول نظامونه چې کوم دی او دا ټول د ټول مملکتونه چې د قام پرسته په بنیاټ باندې جوړ دي دстаўه ځمړداري د انتقال څخه دا ته به دا خبره کوي ته به داخلك پوي نه پاکستاني ته په پہچان دې د دې لپاره چې مثال د پاکستانیت مثال دې د دې لپاره چې وجالنا قوم شعوبا او قبایل لتعارف دا د شعوب او قبایل مثال ده د شعوب او ولكن ان اكرمكم عند الله اتقاكم او تاسو امه جانلکم امتا او شتا الله تعالی چرتم دغه تاسو می عرب کړي او تاسو می عجم کړي او تاسو می داګ کړي تم دا سیمه وایې تم په پاکستان کې او تم په هندستان کې او تم ترکه کې او تم په افغان کې در تعارف د پاره ټیک دی تعارف د هده پوره دی مانی شینکار نشته تعارف د پاره ټیک دی خو تعارف نه اخره چې دبل رواهده وجد د دغه نو د ما او د بلچ اثر د اجتماع واحد او جنا دغه امه امت مسلمه امه امت مسلمه د مسلمان مسلمان دی بلکې سره د ما تعلق نشي کوم د مسلمان د مسلمان سره ودا خبر زين کین او ییجه د دنیا ری اسټول <سؤال> چې کوم بی دا قوم پرستۍ په دنیا دا جاهلیت خالصه ده دا قوم پرستۍ خبرې سړي دا موږ له نه جاهلیت خالصه ده اوس په خبره ورسېږي جی مخکې زې